غزل پہ آیا بدل پرتھوی پرتھوی چاپے اٹھ مشید دلا اخری لافنا آفقا خبر راخی نشید یا پچھا چھ کرد جدا پریوٹی یا آہد دادایا شنڈ شرید نو یجی یا آہد تپنگ اندستان مگل جی مخلوق یو بل نظارې جانو مرګ را پسې ده نیمه خوا به پاتې شو بس کې درنه ګټه پکې ونو